دغه ډیر وان دغه دی کم دی ډیر وان ډیر وان دا بس پله او د دماغ ولا جوړه کړی دا ترکیش وغیرہ نه دا بس نه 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 دا بس د ماوی لا نه دی ونه میډ ان جرمنی جی ایم بی ایچ دا د خپل کا بي جوړه کړی دا تماچا جرمنی د خدای ریپلیکا دا واه نیم دماغ د جرمنی او نیم دماغ د پاکستان بس شدی دا پټه دی را پټه دی لګیار دا پټه دی دا پټه دی جوړا بس نه نه مې مرې سامان لګا تو فیا تا کنه ما ده نه له اور اواله دا اواله جوڑی جی پدی کی بول دا ڈیزائن جوڑی دا ڈیزائن دا دے پتہ یار بلوڈ میں لگا دے یار بلوڈ کیدا کر چلا پاتی دا جی ڈی آر ون